د افغانستان په عین حالت کې دوی غواړي چې یو کمزوري افغانستان دلته ولري او دغه کمزوري افغانستان لپاره دوی کار کوي. په ناتر صبریدونو کې هغه شهیدان شول. پاکستان یې ړنګول غوښتل، په کابل باندې بمبار کوي. د پاکستان د دولت په مقابل کې جهاد اعلان، یعنی د پاکستان د هغه سلاس وهنو مخه نیول شوې ده. د دوی هدف دا و چې دا ملت بیا وځپل شي. ځینې خلک اوس هم د پاکستان خولې ته ناست دي او مطمئن یم چې دغه بیرغ لاندې ورسره مطلق 95% افغانان حرکت کوي او دا 15% د ګرځي هغه د بیرون پروا نه کوي. هغه هدفونو ته په دغه کړنو سره رسیدای شي. دوی کولای شي په یو حالت کې که مثلا د پښتونستان او بلوچستان امنیت خاور افغانانو ته ور وسپاري، بیا نو موږ کولای شو چې د ټیټیپونه دوی خلاص کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. دا سیاق درنو لیدونکو سلام، زه عابد اساسي. نن خبرونه کې پر دې باندې بحث کوو چې افغانستان آیا غواړي چې له پاکستان سره جګړه وکړي، د دې وړتیاوې لري، افغانستان داسې اهداف لري چې په د هغې له مخې د پاکستان سره جګړه جوړه کړي که نه. پاکستان داسې اهداف په مخ ته اچولي دي چې له ورځې بلې ته په سیمه کې د افغانستان سره جګړې ته یوه بهانه جوړوي. د جګړې دا بهانې پرله پسې شوې، په څو ځله شوې، تکرار شوې. په کابل باندې بریدونه وشو، د افغانستان په بېلابېلو ولایتونو باندې بریدونه وشو، په ډیورنډ کرښه باندې جګړې رامنځته شولې د ځواکونو ترمنځ د دواړو لورو. خو دغه لوبه همدغسې پاکستان غزي او په وروستیو بریدونو سره چې د افغانانو هغه احساسات ډیر زیات پارولي دي، د افغانانو نفرت پارولي دی، د افغانانو غصه پارولي ده. د نړیوالو ادارو نه غوښتنې شوي دي، د پاکستان نه غوښتنې کیږي چې بالاخره پاکستان واضح کړي خپل اهداف، هغه څه چې غواړي تر اوسه پورې په پرله پسې بریدونو کې سره په افغانستان کې ثابت نه کړه، هغه څه یې لاس ته را نه وړل، هغه څه یې ونه ښودل چې دوی دا ولري. نو څه غواړي، کوم اهداف تعقیبوي او د دوی د دغه چلن هغه ډیپ څه دی، د دوی د دغه چلن هغه ژور هدف څه دی. په دې ټولو ټکو باندې په پخوانۍ ولسي جرګه کې د ولس د استازي ښاغلي کمال ناصر اصولي صاحب سره چې په چارو باندې ښه څارنه لري مفصل بحث لرو. اصولي صاحب د سیاق بحث ته تاسو ته هرکلی وایو. السلام علیکم. عابد صاحب ستړي مه شئ، خدای د تاسې آباد لري. مننه چې په بحث کې مو را سره ګډون وکړ. لومړی له همدې راپیلوو چې پاکستان څه وایي، په افغانستان باندې کومه دعوه لري. آیا افغانستان د دې توانایي لري چې په سیمه کې جګړې جوړې کړي؟ آیا افغانستان د دې قابل دی چې راپاڅېږي او نورو هیوادونو ته په لویه کچه باندې ستونزې جوړې کړي چې دا ډېر لوړو لګښتونو ته ضرورت لري، ډېرو زیاتو امکاناتو ته ضرورت لري؟ افغانستان د جګړو نه یو راوتلی هیواد دی او یو نسبي ثبات دلته اوس راغلی دی. او که پاکستان په سیمه کې د یو لوی جګړې دپاره یا د لوبو دپاره بهانې جوړی او دغه بهانو په نتیجه کې افغانانو ته سخت زیانونه اړوي. د افغانستان ښځې وژل کېږي، د دوی په بریدونو کې عام خلک وژل کېږي، سپین ږیري وژل کېږي، ماشومان وژل کېږي، او نړۍ د هغه یو کلنو او څو میاشتنیو ماشومانو تصویرونه او ویډیوګانې ولیدلې چې د دوی په ناترسه بریدونو کې هغه شهیدان شول. مطلق اکثریت افغانان په دې باور دي چې پاکستان نه تنها وس د اوس نه 50 کاله د مخه هم د افغان ملت په اړه باندې ښه فکر نه درلود. علتونه یې ډېر واضح وو. زموږ څو جګړې د انګریزانو سره په منطقه کې د لوی احمدشاه بابا د امپراتورۍ او د افغان ملت د پیاوړتیا او شجاعت څخه دوی تل ډار احساساوه. د پاکستان د پیدایښت نه راوروسته دوی په دې فکر کې وو چې تر اټکه پورې دا خاوره تر ګوادر او بلوچستان مناطق انګریزانو پاکستان ته د پاکستان په جغرافیه کې ورکړ. څنګه دوی کولی شي چې د افغان ملت سره دا پوله سرحد کې او دا منطقې تر اخره د پاکستان په جغرافیه کې وساتلی شي؟ نو د دوی ټولو په اذهانو کې بیا په خاص ډول استخباراتي مراجعو کې او بیا په پوځ کې جنرالانو په ذهن کې دا خطور کاوه چې که کله هم افغان ملت یو پیاوړی ملت همداسې پاتې شو او ورسره د یو مقتدر دولت جوړښت هم رامنځته شو،
بیا نو دوی کولی شي چې خپله مځکه چې په زور جبر مکارۍ باندې د افغانانو څخه اخیستل شوې وه او په فعلي جغرافیه د پاکستان کې هم راغلې وه، دا د دې پوښتنه وکړي او بیرته یې خپله کړي. بنان د دغه ټولو مسایلو په درک سره د دوی شیطاني پالیسۍ جوړې شوې او د تطبیق دپاره یې پوځ او استخباراتو ته ورکړي دي. هغه هم د عمل په ډګر کې په افغانستان کې پلي کیږي. تاسې ولیدل په تیرو 50 کلونو کې دوی څومره جاسوسان په دې منطقه کې وروزل، څومره مختلفې خورې کړي، تر څو د مختلفو انګیزو په خورولو سره په افغانستان کې مرکزي پیاوړي دولتونه پرې نږدي چې د استحکام مټې لا نورې ټینګې شي. هغه یې ونړول او زموږ د ملي اردو تجهیزات یې راکباړ کړل. نتیجه یې دا شوه چې دلته یو کمزوری افغانستان رامنځته شو، په کورنیو جنګونو کې ښکیل شو، په نړیوال سټیج کې انزوا ته ولاړه تر څو جمهوریت راغی. د جمهوریت په راتګ سره د دوی زور نه رسېده، دلته نړیوالو شتون درلوده تر څو همغه شیطاني اعمال په همغه رقم لکه 50 کاله چې پیاده کړي وو پیاده یې کړي. دوی هدف دا و چې په افغانستان کې یو کمزوری دولت رامنځته شي. د دوی هدف دا و چې افغانستان بیا خونړي جنگ ته داخل شي. د دوی هدف دا و چې دا ملت بیا وځپل شي او په هر 10-20 کلونو کې دا ملت باید د دوی په خوښه باندې د منځه لاړ شي، کمزوری شي، وطن ړنګ شي او ټوټه ټوټه شي، قومي تعصبات اوج ته ورسیږي. بنان وس پاکستان دا احساسوي چې 4 کاله د امارات په تیریدلو سره یو نوع نسبي امنیت په افغانستان کې راغلی. دوی قومي تشنج ته مخه کړه تر څو دلته قومي تعصبات اوج ته پرې ورسوي. دلته د افغان او غیر افغان مسله رامنځته کړه. دلته د قومونو ترمنځ نفاق ته دومره اور ولګاوه چې حتی په اسلام آباد کې تاسو ولیدل چې د یو قوم مشخص خلک راټول کړل او اوس هم د استخباراتو لخوا د طالبانو مخالفینو ته پیسې ورکول کیږي تر څو هغه په پښو ودروي او په افغانستان کې جنګ وکړي. بنان هدف شی ده، هدف یو کمزوری افغانستان، یو کمزوری افغان ملت، تر څو موږ ونه کولی شو چې د خپل حق د خپل داعیې دفاع او د لاسته راوړلو هڅې وکړو. بنان پاکستان په دغه لټه کې ده چې دلته یو ډیر کمزوری هیواد ولرو، دلته یو داسې ځپلی ملت ولرو چې هیڅ وخت سر پورته نه کړي او د دغه ملت مشري هم د دوی جاسوسان وکوي، د دوی جاسوسان دوی روزلي او دوی رالیږلي جاسوسان یې وکوي تر څو هیوادپال اشخاص هم په دغه ټولنه کې د ولس په منځ کې بدنامه کړي، تر څو هغه داعیه چې د پردې شاته دوی ورته کار کوي د هغې داعیې نه د افغان ملت، د افغان خاوره د تل لپاره خدای پاماني ورسره وکوي تر څو موږ دغه ادعا د ډیورنډ او د موږ د نیمایي پاکستان د بلوچستان هم پرېږدو. بنان دا هغه مسایل دي چې په دې کې به په دغه مزله کې او مزل کې به دوی زموږ مخالفین ساتي، د افغان ملت مخالفین د داود خان نه ګوره تر نن ورځې پورې دوی ګوري د ډاکټر نجیب نه یو مقتدر دولت مجاهدینو ته کله چې افغان مجاهدینو ته ویل چې راشي تسلیم کوي، پاکستان اجازه جاسوسانو ته نه ورکوله چې مقتدر دولت تسلیم کړي، ځکه پاکستان یې ړنګول غوښتل، پاکستان یې منحل کول غوښتل، پاکستان یې سکټ توغندي خپل اسلام آباد ته انتقالول غوښتل، زموږ ټانکونه یې کباړ کول غوښتل، زموږ تیارې دغسې د منځه وړل غوښتل، ځکه یې قوي دولت نه پرې تسلیماوه او انګیزه به یې ورکوله چې دا کفر ده وهایې. بنان د هغې نه وروسته دغسې ګوره په افغانستان په ټوله نړۍ کې په لومړۍ کرښه کې په سټیج باندې راڅرګند څه موږ په انزوا کې نه وو، افغان پاسپورټ ته ویزې ورکول کېدلې، نړیوال مناسبات مو درلودل،
اقتدار موجود و اما نن همدغه امارات هم دوی ته سرخوږی ده او په دې موږ پوهیږو چې افغانستان ډیر بېوسه ده په منطقه کې جنگ نه غواړي افغان ملت تر څو په پاکستان په جنجالونو کې په دې رقم ښکیل شي ځکه موږ وس نه لرو افغان ملت کمزوری ده نسبت هغه ته چې موږ 100 کاله 80 کاله 50 کاله د مخه وو دغه هر هغه څه دي چې پاکستان یې د ملا په موجودیت کې نه مني د روشن فکر په موجودیت کې نه مني که ټیکنوکرات ورته وایي د هغې په موجودیت کې نه غواړي دلته نه ثبات غواړي نه مقتدر دولت غواړي دوی د همدې په لټه کې دي چې په افغانستان کې یو ډیر کمزوری ملت او دولت واوسیږي بنان دغه هدف ته د هر چا په وجود کې چې دوی رسیږي د همغه په وجود کې رسیدل غواړي ټي ټي پي هسې بهانه ده اصول صاحب محترم تاسې د پاکستان د پالیسیو د پاکستان د سیاستونو بیکګراوند ډیر ښه تشریح کړ خو اوسنی پالیسي مستقیم د پخوانیو هغې سره په دې باندې فرق کوي چې پاکستان په مستقیما باندې راځي په افغانستان باندې بریدونه کوي هوایي بریدونه کوي په کابل باندې بمبار کوي او بیا دعوه کوي چې په دې کې موږ دغومره قماندانان او دغومره خلک وژلي دي همدغه څو ورځې وړاندې چې په بېګناه ملکي خلکو باندې بمبار وشولو د پاکستان رسنیو چارواکو دوی ویل چې په لسګونه باندې وسلوالې وژلي دي خو دا ټولې دنیا ولې د ملګرو ملتونو ټولو په دې باندې هغه وکړه د جګړې هغه پالیسۍ چې پرون وي او نن وي دې فرق کړی نه دی دغه یو توپیر نه دی یا پاکستان اوس نشي کولی لکه څنګه چې تاسو وویل چې پاکستان همیشه دلته د افغان په مټ باندې په افغانستان کې جګړه کړې ده په افغانستان کې اردو ماته کړې ده په افغانستان کې ټانک په مات کړې په افغانستان کې په دلته هغه حکومتونه نړولي دي اوس هغه اپشن ورته په لاس کې نه دی پاتې دغسې اقدام کوي او که دا پالیسي بدله ده د پخوانیو پالیسیو او د اوس څه فرق دی عابد صاحب دوه مسلې دي دلته یوه مسله دا ده چې نړیوال سټیج او دویمه مسله د دوی اهداف په نړیوال سټیج کې افغانستان په انزوا کې دی بدبختانه او پاکستان په انزوا کې نه دی نړیوال سټیج زموږ څخه پاکستانیانو نیولی ده او دا بدبختي بیا هم موږ ته راجع کېږي افغانانو ته چې په هغه باندې به بیا بله ورځ بحث در سره وکړو ځکه نن بحث په پاکستان دی نو په نظامی همدغلته که یو څو خبرې په دې باندې وکړئ همدغلته که یو څو خبرې وکړئ چې څنګه دا سټیج زموږ نه نیولی دی یعنی تاسو د رسمیت پیژندلو خبره کوئ که نه بله بیرته بیا کامل نه نړیوال سټیج زموږ نه په دې نیولی دا وګورئ په پاکستان کې قدرت ټول د پوځ سره وي خو د دنیا دپاره یو دولت جوړ کړی چې په ټاکنو رامنځته شوی تاسې ټاکنو مو لیدلې د عمران خان سره زور مو ولیده قدرت انحصار مو ولیده په زور د شهباز شریف راوستل مو ولیدل اما بیا هم دنیا په دنیا کې پاکستان د یو دولت په صفت باندې پیژني او دغه دولت په رسمیت هم پیژني او تعاملات هم ورسره لري ټول موارد شتون لري اما برعکس تاسو ایران ته هم کلاړ شئ په ایران کې وګورئ که تقریبا امارات ته ورته حکومتداري هم ده د هغوی هم خامنه ای شته مګر هم د ولسمشر ټاکنې هم کیږي پارلمان هم لري په افغانستان کې دا شتون نه لري د دولت د تشکیلاتو قانون نشته زموږ عنعنوي جرګې لویه جرګه چې په میراث راپاتې ده لوی احمد شاه بابا د وخت څخه هغه نه منل کیږي د لوی جرګې په نوم باندې نه منل کیږي بنان موږ په انزوا کې یو او نړیوال سټیج د دوی سره دی دوی ملګري زر پیدا کوي موږ سره انډیوالي او ملګري په سیاسي ډګر کې مشکله ده او نړیوالو اذهانو ته دوی زر تغییر ورکولی شي دوی زر لابي کولی شي موږ ورته نشو کولی ځکه زموږ افغانان ناست دي هغه په څو ډلو ویشل شوي دي ځینې تبلیغ کوي حتی ځینې د پاکستان په تله کې ولاړ دي په اوسني حالت کې هماغه خلک چې دلته دولتونه ورته کمزوري کړي او اردو یې ورته منحل او د منځه وړې وه هغه د امارات په مخالفت کې قرار لري مګر امارات کې دومره پیاوړتیا نشته چې نړیوال هیوادونه د ځان ملګري کې په اوسني حالت کې او ورته وښیي چې پاکستان ولې په افغانستان باندې بمبارد کوي علت څه ده دا هغه څه دي چې مستقیما اصولي صاحب که دلته د پاکستان د نن هدف او د پرون هدفونه
څومره سره متفاوت دي، څومره سره فرق کوي. ما مخکې پوښتنه وکړله چې دوی مستقیما راځي اوس په افغانستان باندې حمله کوي، په افغانستان باندې بمبار کوي، په افغانستان باندې میزایل راوړي، راکټونه راوړي، او دا لړۍ خو د راکټونو د جمهوریت د وخت نه روانه وه. د اوس د پاکستان د نن هدفونه او د پرون هدفونه چې تاسو وویل چې د هغې په نتیجه کې ډیر شیان موږ له لاسه ورکړي دي، څومره سره متفاوت دي؟ اهداف یې متفاوت نه دي، اهداف یې یو دي. هدف مطلق مخکې ما تشریح کړ، اما د پروژو د پلي کولو لارې یې بیلې دي. مثلا پخوا د دوی په لاس کې پروژه وه، د اسلام نه یې ډېره ښه استفاده کوله، انګیزه به یې خوروله، افغان دولتونه به یې نړول. اوس د اسلام انګیزه طالبانو ترې اخیستې ده، دوی کولی شي چې برعکس په پاکستان کې دا انګیزه خوره کړي او د پاکستان د دولت په مقابل کې جهاد اعلان کړي، چې بدبختانه دغه فتوا یې تر اوسه نه ده ورکړې چې جهاد فرض ده، او دوی ډېر د احتیاط نه کار اخلي، او دا احتیاطکاري په ګټه نه په نقص تمامیږي. او زموږ مشوره دا ده چې افغان ماشوم ته د ماشومتوب په د زیږولو نه چې کله هم اذان په غوږ کې کېږي، په همغه وخت کې باید د پاکستان د دښمنۍ نه هم ورته وویل شي، بنان که ملا وي، که د پوهنتون استاد وي، که د افغانستان هر وګړی وي، دوی باید د پاکستان په مقابل کې د احتیاطه کار ونه کړي. دغه شیوه د پروژو د پلي کولو ولې تغییر کړی؟ یوه خبره دا د انګیزو مسله ده. دویمه مسله ډیره مهمه ده چې دوی په خپل بمبارد سره کوشش کوي نړیوالو ته پیغام ورکړي چې په افغانستان کې ټولې تروریستي ډلې سره راټولې شي او نړیوال متحدین ځان ته پیدا کړي، که اوس نه وي 1 کال بعد، 2 کاله، 15 کاله بعد، ترڅو پاکستان همغه هدف چې دوامدار درلوده په طویل المدت کې ورته رسیدلی وي او په افغانستان کې د مقتدر دولت د جوړښت مخه نیولې وي. مخکې چې تاسو وویل چې پاکستان بار بار دې هدف ته رسیدلی دی چې دلته اردو رانکي، دلته ټانګونه ولاړ شي پاکستان ته، دلته نظامونه راچپه شي. افغانان خو خپل هغه ته ونه رسید. اوس آیا امارات هغه شیانو ته متوجه شوی دی او پاکستان دې ته مجبور شوی دی چې دلته برید کوي؟ یعنی د پاکستان د هغسې لاسوهنو مخه نیول شوې ده، د هغسې اهدافو ته په مستقیم ډول د رسیدو مخه نیول شوې ده چې اوس پاکستان راځي مستقیما دلته بمبار کوي، برید کوي؟ هغه اشخاص چې په افغانستان کې به جنگ کاوه، جهاد کاوه، دغه 50 کاله پاکستان پروژې ټولې ورته معلومې دي. همدغه پروژې چې دوی ته څومره هم معلومې شوي دي، دوی د داعش په تربیت کې پاکستان پاتې راغی چې په افغانستان کې حمایه کړي، راویلېږي او د طالب په مقابل کې ورڅخه قوي جبهه جوړه کړي. بنان په هغه هدف کې پاکستان تر اوسه پورې په دې 4 کلونو کې پاتې راغلی. همغه اهداف دي چې پاکستان دې ته وادار شوی دی چې اوس نړیوال سټیج خپل کړي. که مثلا یوه د انګیزې د خورولو ادرس یې بایللی، دوی اوس غواړي چې نړیوال سټیج خپل کړي، هغه د بمبارد په واسطه کوي، چې هر څومره دوی بمبارد کوي همدومره نړیوالو ته وایي چې په افغانستان کې زموږ مخالفین یا تروریستان سره راټول شوي، او همداسې دوی نړیواله لابیګري هم کوي. نړیوالو هیوادونو ته هم وایي چې تاسې هم یو نیم غږ پورته کړئ، چې تاسې مخالفین نړیوال حتما ګوري چې دغه د ماشومانو تصویرونه ټول رسنیو راواغسته، تر الجزیرې او تر اي پی اژانس او نورو نړیوالو رسنیو راواغسته، هغوی خپاره کړل چې دلته ملکی خلک په نښه شوي. د دې نه په مخکې بریدونو کې چې په کابل برید وشو، په هغې کې ملکی خلک په نښه شو، چې د هغې نه مخکې په خوست کې برید وشو، ملکی خلک پکې په نښه شو. په دغې سره پاکستان کولی شي چې نړیوال متحدین په دې شکل باندې یا په دې شیوه باندې پیدا کړي چې دلته ملکی خلک وژني او بیا وایي چې دغلته موږ تروریستان وژل، دلته موږ وسلوالو ګروپونو قماندانان وژل. نړۍ به دغه حالت نه ګوري؟ دا د نړیوالو هیوادونو بیا د مقتدرو هیوادونو هدفونه په منطقو کې معلوم دي. د همغه اهدافو په نظر کې نیولو سره د هیوادونو سره تعاملات کوي. مثلا پاکستان د کومو هیوادونو په کار دی دلته؟ د انګریزانو، د امریکا یا نورو هغه هیوادونو چې دی په کار ده، که هر څومره ماشومان هم په افغانستان کې ووژني او ملل متحد هم نارې ووهي چې ماشومان یې ووژل، ماشومان مګر هم څوک غوږونو ته دا خبره نه وررسیږي او نه یې غواړي چې واوري.
ترڅو چې خپل اهداف ته د خلک کې رسیدلی نه وي. او دلته بیا پاکستان هم په مقابل کې چې دوی ته کار کوي، د پنجاب پاوز چې دوی ته مزدورکاري کوي او یا کرایه کیږي کله کله، بیا په دا اوسني حالت کې هم ورته وایي چې لږ به تاسې سترګې پټوئ، دا به نه ګورئ. دا موږ ټول وینو او هغه هیوادونه چې دا باید وویني هغه هم ویني. دلته زموږ نړیواله لابیګري کمزوري ده، په نړیوال سټیج کې په هغه موقف کې نه یو لکه پخوا د جمهوریت په وخت کې او یا د هغې د مخه نړیوال سټیج موږ تقریبا بایللی. ازبکستان، روسیه، چین تنها، ایران نړیوال سټیج نه دی. دلته په نړۍ کې د 200 نه ډیر هیوادونه دي او دغه ټول اکثره هیوادونه موږ د لاسه ورکړي دي. په فعلي حالت کې زموږ افغاني غیرت او شجاعت د فعلي سرپرست حکومت هم مسؤلیت جوړیږي، ځکه دوی اوس په قدرت کې دي او بیا د نظامی چارواکو او رهبریت، ځکه په دولتونو کې په جمهوریت کې هم وکیلان وو، هم معینان وو بیچارهګان، او هم وزیران وو دغسې مختلف ملکي بخش، او تر عسکر او مدیر والي پورې د دوی صلاحیت نور نه و، مګر هم د تصمیم نیونې ادرس معلوم و، ولسمشر و. هلته که سیم خاردار هم راتاوېده ده باید موقفګیري کړې وای، ولس ته یې په ولس یې غږ کړی وای. هلته که کونړ هم بمبارد کېده یا ویشتل کېده، بمبارد نه و ویشتل کېده، ده باید تصمیم نیولی وای. ګر چې نظامیانو ورته ځواب ورکاوه په همغه وخت کې د مختلفو ارګانونو، نو اوس هم تصمیم ګیر ملا هیبت الله دی، هغه باید تصمیم ونیسي چې څنګه موږ دوی کولی شي چې د افغان ملت څخه دفاع وکړي. اصولي صاحب، کومه خبره چې تاسو وکړله چې پاکستان په څه ډول باندې بمبار کوي او دا د ماشومان نو چا عادت او دا د ماشومان وژل او د میندو وژل او دا هم نړۍ کې ګوري، خو پاکستان به په دې سره باندې وکولی شي چې نړیوال، یعنی هغه چې په جمهوریت کې، په کونړ کې، په ماڼوګي کې ناټو ماشومان په غره کې بمبار کول د وسلوالو په نوم، یا یې په لوګر کې په واده بمبار کوه، یا یې په شینوارو کې په جنازه باندې بمبار کوه، یا یې د ودونو په وراو باندې بمبار کوه، او همدغسې په چاپو کې خلک وژل. هغه جګړه او اوس جګړه چې پاکستان پکې ملکی خلک وژني څومره سره متفاوته ګڼئ یا سره ورته ده او د ورته پالیسیو جګړه ده؟ عابد صاحب، تاسې زما تبصرې او بحثونه حتما په ولسي جرګه کې او په میډیاو کې د جمهوریت په وخت کې مې لیدلي، زه ځوان وم، موقفګیري مې په هغه وخت کې معلومه وه او په اوسني حالت کې هم ما په هغه وخت کې همغه بمبارۍ چې ړندې بمبارۍ چې ناټو کولې په اوله ورځ په 2000 اول کال کې چې ناټو امریکا د امریکا په مشرۍ افغانستان ته راتله، زه مخالف وم. هغه ما تجاوز ګڼلی و په افغان خاوره باندې. هر بیرونی هیواد چې په بل هیواد حمله کوي هغه متجاوز ګڼل کیږي، او دغسې په بېګناه خلکو باندې به چې بمبارد کېده، یا به د دوی قطارونه کم ځای ته چې وتل لارې به یې بندولې. دا نن ماته یو کس راغلی و ستانکزی د په قوم، هغه بیچاره ویلی وایي زما پلار زما مورکۍ را شهیده کړه په یوه ورځ د واده په ورځ باندې امریکایانو را باندې موټر راوخېږاوه، 8 کسان شهیدان کړل. دا لویه بدبختي ده، او دا یو د فعلي جنګ سره یو توپیر دا ده، هغه تجاوز په افغان خاوره باندې و، په داخل د افغانستان کې ټول افغانستان نیولی و، او زموږ د همغه وخت دولت هم ولسمشر هم صلاحیت د دې نه درلوده چې د دوی په تصامیمو کې ودرېږي. کرزی تاسو ولیده چې ودرېده ورته، او په ډیرو مواردو کې ورسره مخالفت راغی، خو د کرزي تر شا هم ولس ونه درېده تر څو هغه موقفګیري استحکام پیدا کړي. فعلي حالت کې د پاکستان لخوا په افغان خاوره باندې بمبارد کیږي. تفاوت امریکایانو که تجاوز هم کړی و، که دلته ناټو هم راغلی وه، که دلته نړیوال ټول 4 هیوادونه راغلي وو، د ملل متحد د منشور په اساس باندې یو فیصله یې هم ځان سره راوړې وه. د تجاوز سره څنګ کې به هغه هم خلکو ته ویله چې موږ د ملل متحد د فیصلې په اساس راغلي یو. یو بحث و. دوام بحث دا و چې دلته اکثره هیوادونو شتون درلوده په افغانستان کې، یا به د کومک په نوم باندې یا په هر نوم باندې چې دلته راتلل شتون درلوده، سفارتونه هم خلاص وو.
پاکستان زموږ دښمن هیواد دی. په هغه وخت کې هم د ناټو په راتګ سره که پاکستاني عسکر افغانستان ته راغلي وای، افغانانو نه منل او پنجاب زموږ دښمن ده و او د پنجاب د وای د لاسه خو په افغانستان کې هر څه موږ د لاسه ورکړي، هغه ناټو هم د دوی د لاسه راغلي وه، د دوی د کړنو د لاسه او په خپله زموږ په لاسونو یې کړي دي، خو شاته یې دوی وو. بنان اوسنی تجاوز توپیر ډیر لوی ده. پاکستان هیڅ وخت دا جرأت نه و کړی چې په افغان خاوره باندې بمباري وکړي او په هغه وخت کې به یې مخالفین حمایه کړي وي، راکټونه به یې راویستي وي په جمهوریت کې او د هغې د مخه به یې افغانان په خپلو منځو کې سره جنګولي وي. اما چې د دوی تیاري راځي په کابل بمباري کوي، دومره سپین سترګي او په افغان خاوره باندې بمباري کوي، دا جرأت ولې ورکول کیږي؟ دا جرأت هم افغانانو، هغه افغانانو چې پنجاب ته کار کوي، جاسوسي کوي، ورته جنګ کړی، ورته نظامونه ړنګولي، دوی خپله دا جرأت ورکړی. نن هم په اسلام آباد کې بنګلې لري، هملته اوسیږي او ټیټې سترګې ورځي هملته د دوی سره چې ډوډۍ هم خوري. زما یا د کابینې پخواني وزیران او یا هم وکیل یا احمد یا محمود یا د قوم مشر هلته ورسره ناستې پاستې کوي او ورته وایي چې تاسې حق وایئ، حقیقي خبره ورته نه کوي، د ملت ترڅنګ نه درېږي، د وطن ترڅنګ نه درېږي، حتی په میډیا کې ډارېږي چې د پنجاب او پاکستان په اړه باندې یو څه ولیکي. دا ډول مسایل عابد صاحب دا جرأت خپله پنجاب ته ورکړی چې افغانان بمبار کړي. فرق زموږ لپاره دا ده چې دا د یو دښمن هیواد تجاوز ده په افغانستان باندې. ماشومان، کونډې، یتیمان، ړانده ولي او د خپلو پروژو د تطبیق په خاطر باندې په افغانستان کې ترڅو په افغانستان کې یو قوي مقتدر دولت جوړ نشي. نړیوال که دلته ځي ورځي او نور هیوادونه که دلته رابطې لري، د هغوی توپیر دا ده چې هغوی زموږ په هیواد کې کمزوری دولت نه غواړي. هغوی غواړي چې دلته په افغانستان کې یو دولت شتون ولري او دا دولت مقتدر شي ترڅو په خپله خاوره کې د جنګي ډلو د رشد مخنیوی وکوي. یعنی اصولي صاحب وایي که د پاکستان په دغه کړنو باندې نړۍ ورسره یعنی ستاسو په نظر باندې مخالفت خو به ورسره ونه لري، خو که ملګرتیا ورسره په ښکاره نه کوي نو په دوی باندې به نیوکه مونه کړي، په دوی به انتقاد مونه کړي، دوی باندې به د بشري حقونو د مخالفت او د جنوساید او د هغه جنگي جرمونو ګوته هم کېنږدي. نړیوال فکر نه کوم چې د پاکستان په مقابل کې ودرېږي، ځکه یعنی افغانان دې دا تمه ونه کړي، افغان دې دا تمه ونه کړي چې نړیوال به د پاکستان په مقابل کې ودرېږي او ورته ووایي چې تاسو په افغان خاوره بمبار مه کوئ. علت یې هم خپله موږ یو. د بشر د حقونو سازمان، د ملګرو ملتونو او نورو ورته سازمانونو د عاطفي تمم یو ناقص عمل دی یا یو بېځایه تمه ده؟ د بشر د حقونو د سازمان تمه هغه هر وخت کېدای شي هغه نقص کولی شي، هغه ویلی شي چې دا غندلی شي. ملل متحد هم همداسې تاسو وګورئ د ملل متحد مشر سربنشي د فلسطین په اړه باندې څومره نارې وویلې، خو شاید غږ ونه اورېده. هغه ظالمانو چې څومره بمباردونه کول، څومره خاورې یې ویشتې، هغه یې وکړل. دلته هم حاصل القیاس همداسې یو حالت راتلی شي. یوازینی د حل لاره دا ده چې د پاکستان په اړه په مقابل کې افغان ملت سره یو شي، واحد شي، یو موټی شي، ودرېږي. هغه په نړیوال سټیج کې او هغه د جنګ په ډګر کې په ټولو اړخو په ټولو برخو کې باید یو واحد غږ شتون ولري د دوی په مقابل کې. دا د حل لاره ده. لویه لاسته راوړنه هم دا ګڼل کېږي چې په هر موقف کې افغانان که په هر سیاسي ګوند کې دي، که په هر سیاسي بود کې دي، که په هر سیاسي اړخ کې دي، که بیرون دي د افغانستان نه، که د افغانستان په داخل کې دي، دوی ټول دې نتیجې ته رسېدلي دي چې پاکستان یو دلته په تمام معنا باندې یو د دښمن هیواد رول ترسره کوي او هیڅکله نه غواړي چې په افغانستان کې د هیڅ یو دولت سره جوړ راشي، د افغانستان د ګټو سره جوړ راشي. خو تاسو بیرته برعکس وویل چې ځینې خلک اوس هم د پاکستان خولې ته ناست دي، اوس هم د پاکستان سره په دسترخوان ناست دي، اوس هم د پوځیانو سره په دسترخوان ډوډۍ خوري او په خړو سترګو خوري. نو په دغسې حالت کې دوی هغه افغان یووالی څومره ماتولی شي؟ د دغسې خلکو فیصدي به څومره وي یا د دغسې خلکو هغه تاثیر به څومره وي؟ عابد صاحب، زه دا مسله بربنډه وایم. ته باور ولره د جمهوریت د وخت د ځینو مشرانو، د کابینې د ځینو وزیرانو، د ولسي جرګې د ځینو غړو او ځینې مقتدرو شخصیتونو
چې دغه جمهوریت د منځم تللی ده. ماته په بارهاو ویلي دي چې ته ډېر تیز غږیږي، احتیاط کوه. زموږ مسله دا رقم ده، زموږ مسله دوستي د پاکستان سره ښه ده. دا اوس هم دوی هلته کورونه لري کاملا، او د هغې نه ورهاخوا د شمالي ټلوالې والا وګوره، تاسې په ټلویزیونونو کې راښکاره کیږي او د افغانستان په خاوره باندې د بمبارد حمایت کوي. دا موارد دي چې پنجاب سپین سترګی شوی، جرأت پیدا کړی او په افغان خاوره باندې بمبارد کوي. خو دلته بل اړخ دا ده چې د افغانستان ولس په هغه صورت کې چې دغه ادرس دی ولس چې دولت ته دا مشروعیت پیدا کړي، په یو ټغر افغانان اکثره راټول کړي، بیا دا فیصدي بیا کمه ده، د خاینین او د غداران دا فیصدي بیا کمه ده. بیا کولی شي چې د واحد چتر لاندې موږ حرکت وکړو. خو لومړیتوب دلته دا ده چې باید فعلي حاکمان، ځکه حاکم دي، ځکه سرپرست حکومت ده، ځکه نن قدرت د دوی سره ده، دوی باید دا غږ پورته کړي چې موږ افغانان یو، هیواد راته ګران ده او د افغان ملت لپاره موږ دا منو چې دلته باید داسې یو دولت رامنځته شي چې ولسي ملاتړ ولري. او ولسي ملاتړ په هغه صورت کې امکان لري چې مشروعیت پیدا شي، نو بیا موږ نړیوال سټیج ته تللی شو، دغه جنګ هم ګټلی شو. اصولي صاحب، د غچ سیاست، د غچ اخیستلو سیاست د ګاونډیانو سره د هغوی د دغسې برخورد په مقابل کې، یا که مطلق ووایو چې د پاکستان د پرله پسې دغسې برخوردونو په تقابل کې د تیر کابل د برید په غچ کې یو غټه جګړه رامنځته شوه، په ورځو دوام یې وکړو، په هغې کې ډېر زیانونه مو وخت. د غچ سیاست څنګه بولئ او چوپ پاتې کېدلو عابد صاحب، نتایج اصلا څه بولئ؟ عابد صاحب، د غچ سیاست د ظالم جابر په مقابل کې د غچ سیاست کار ورکوي، او بیا په فعلي حالت کې د پنجاب او افغانستان ترمنځ، د افغان ملت ترمنځ همدا د غچ سیاست نه چې کار وانه خلي، دغسې به ځپل کیږو لکه چې دا هیواد مو کنډواله و، ملت مو د منځه تللی و، دولتونه یې راړنګ کړي وو. تاسې د پولې اخوا افغانان وګورئ، بیچارهګان کم وضعیت کې قرار لري. بنان د داسې جابر په مقابل کې تنها د غچ سیاست کار ورکولی شي. منګه د غچ په سیاست کې څومره کولی شو چې د کوزو پښتنو، د بلوڅانو او د نورو هغه قومونو چې هغه هلته د پاکستان د جبر د میچنې لاندې په کلونو کلونو دل دي، د هغوی ملاتړ څومره ترلاسه کولی شو؟ په کوزه پښتونخوا کې هم اکثریت اشخاص یا د ظلم د وجې یا د زور د وجې چوپ دي، او ځینې د دوی په قطار کې ولاړ دي، برعکس خپل ورونه وهي، ټکوي، مړه کوي، مظاهرې د منځه وړي، مشران یې ورته شهیدانوي. هغه مسله کې د کوزې پښتونخوا هم اصیل افغانان هر څومره چې دي، هغه په د غچ په سیاست کې، په راتلونکي کې په ډېرو مواردو کې زموږ په لښکر کې هم لښکر کېدای شي. د پاکستان په وړاندې د افغانانو یووالی، د افغانانو فکرونه د سوشل میډیا په هغه باندې چې کوم ښکاري، په رسنیو کې چې ښکاري، په عامو مجالسو کې چې دي، ستاسې په نظر باندې دا تاسو چې کوم د پاکستان د سیاست بګراوند وویلو، عام افغانان، د افغانستان ولس، د افغانستان ځوانان، د افغانستان تعلیم یافته قشر، د افغانستان فکري قشر، د افغانستان سیاسیون نتیجې ته رسېدلي دي، او څه چې تاسو ویل په دغه ټولو مسایلو باندې، په دغه ټولو سیاسي توطیو باندې پوه دي؟ افغان سیاسیون مطلق ټول په دې باندې پوه دي چې د پاکستان لخوا هر وخت شیطاني پالیسي پلې شوې ده، په افغانستان کې دولتونه ړنګ کړي دي. اما بدبختانه په افغانستان کې ځینې اشخاص د خپلو اهدافو لپاره، قدرت ته د رسیدلو لپاره دوی د لاس اله ګرځېدلې ده، او د خپلو ورونو په مقابل کې مختلفې انګیزې خورې کړي دي، ټوپک یې اخیستی، غږ یې پورته کړی، لکه په اوسني حالت کې وینو چې د شمال ټلوالې غږ د پنجاب د پاو سره یو ځای انعکاس کیږي. علت یې دا ده چې په افغانستان کې دوی فکر کوي چې طالبان په بل رقم د منځه وړی نشو، بنان د دښمن سره ورته ودرېږه. په هر صورت هغه چې هر څه کوي، دلته افغان ملت اکثریت مهم دی. اکثریت افغان ملت دلته باید په یوه دولتدارۍ راټول شي، او مطمئن یم چې د دغې بیرغ لاندې ورسره مطلق 95% افغانان حرکت کوي، او دا 15% د ګرځي، هغه د بیرون پروا نه کوي. پاکستان
کامیابېدلی شي چې په دغه سیاست سره په دغه چلند سره بیا افغانان خپل کی یا په خپل دغه کوم اقدامات چې کوي په دې باندې مخ ته تللی شي یا په دې باندې خپل هدفونو ته رسیدلی شي. هغه هدفونه چې دوی ټاکلي او تاسې تشریح کړي چې دوی هدفونه څه دي، هغې هدفونو ته په دغه کړنو سره رسیدی شي. د پاکستان د نن جنجالونو ته په کتو سیاسي او جنگي حرکات او دغه حالت ته په کتو دوی ورخطا دي. دوی په دې پوهیږي چې په خپله په پښتونستان او بلوچستان کې هم د ډیرو مقاومتونو سره مخ دي او د افغانستان په عین حالت کې دوی غواړي چې یو کمزوري افغانستان دلته ولري او دغه کمزوري افغانستان لپاره دوی کار کوي. زه په دې باندې مطمئن یم چې دوی په دې پوهېدلي دي چې راتلونکي افغان دولتونه هم د دوی ملګرتیا نشي کولی او دغه جاسوسان چې دوی روزلي دي او یا ورڅخه ځینې د بلاک میل ویډیوګانې ولري د یو نیم څخه او دلته که قدرت هم هغه خلک رسیږي هغه شاید دوی سره تر یو حده پورې حرکت وکولی شي. مګر هم افغان ملت په کلي ډول ټول په دې پوهېږي چې پنجاب زموږ دښمن ده او هیڅ وخت هم د پنجاب دوست افغان نشي جوړېدلی. که په افغانانو باندې هر څومره فشار راوړي د ټي ټي پي نه خلاصولی شي، افغانان په دې کې رول ادا کولی شي چې پاکستان د ټي ټي پي نه خلاص کړي؟ نه، ټي ټي پي دوی کولی شي په یو حالت کې که مثلا د پښتونستان او بلوچستان امنیت خاوره افغانانو ته ور وسپاري بیا نو موږ کولی شو چې د ټي ټي پي نه دوی خلاص کړو او که هغه ور ونه سپاري زه فکر نه کوم چې دوی د ټي ټي پي نه او بلوچستانو نه خلاص شي. دا به دوام ولري ځکه هغوی د خپل حق لپاره جنګېږي په هغه ساحه کې. مهرباني خوشحاله قربان بس کافي ده همدومره کافي. ډېره مننه استاد صاحب. بحث کې له ګډون نه مو چې راسره ګډون مو وکړ. درنو لیدونکو د اصولي صاحب سره زموږ بحث تر همدې ځای و. تر بیا د الله په امان.